الو په نړۍ کې تر ټولو زیات خوړونکې سبزی ده او طلب یې د نورو سبزیانو په پرتله زیات وي چې په یخ موسم کې کرل کیږي. د الو د کروندې لپاره د خیبر پختونخوا د دیر ضلع او شیری دره یاد ده او دلته د لوړو دنګو غرونو په لمنو کې په وړو وړو پټو کې الوګان کرل کیږي او دلته کروندګر لوبیا ساګونه او کدوان کرل پریښي دي او د الو پیداوار یې زیات کړی دی. خو دا چې د الوګانو تخم څنګه ترلاسه کیدی شي او کروندګر یې څنګه کری نو د الوګانو کروندګر وایي په اپریل کې کرل لیږي او دا څلور میاشتې ولاړو او اوس څلورو میاشتو نه پاس چې کوم دی نو اوس دا هغه ړوم بنی فصل او هغه هم ویسو هغه هم ګجرې والې ته ولېږه که نه هغه هلته خر شو جی خو د پیدا ونه کړه صحیح او نو اوس دا هم دویم فصل وکاره دې ته ګولي وایي هغه پاره وه نو دا هم اوس وکاره اوس به دا دریو میاشتو کې راورسي دا زر ځکه رارسي چې لکه دا ګرمي ده او هغه وخت کې یخني وه. کروندګر وایي دوی سخت کال د روان کال د اګست په میاشت کې په دویم برګ کې د الوګانو کرونده پیل کړې ده او په لومړي فصل څلور میاشتې او ورپسې دویم درې میاشتې وخت اخلي خو د دوی په وینا سخت کال د الوګانو د پیداوار د کمی امکان زیات دی او علت یې صدا څخایي خو هم ښه کړلې ګزاره یې کړله خو خرچه پسې ډېره د ډي ای پي په 10-14,000 روپۍ بوړی دا غین غیر دلته اړو فصل کیږي نو بس خرچې دي تشریح که یو خوا د الوګانو د فصل په کرونده کې زیاتوالی لیدل کیږي نو بل خوا دلته کروندګر چې کوم تخم کاروي نو هغه د پنجاب صوبې ګجروالې نه په ګرانه بیه راوړي. دوی وایي دلته په سرکاري کچ د الوګانو سیرمه کولو څه نظام نشته او که دغه برابر شي نو دوی ته به په ارزان بیه تخمونه ترلاسه کیږي. دے کے لگی درے بورے تو ہم روڑم دے دو گجرن والے نا خپل تو ہم تا سنو باسے ہاں خپل تو ہم دل تن کی آغاز نہ سٹور کی دا آغاز نہ راضی ہاں دل دس ذریعہ نشتے چے اگر دل تم وہ ساتو دا شی دا پاتشی سٹوری کو ندیر ضلع کروندگر اوئل چدوی پا یخ سیما کے کروندا کوی او فصلوں تا ڈی اے پی خورو او نور سرو زیاد ضرورت وی نو که دغه دوی ته ارزان کړی شي نو د دوی پیداواری صلاحیت به نور هم ښه شي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ڈی ون نیوز، برادر.